في الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، كتاب التوحيد تشرح بسلسلة دا مباركة دورة دا درسنو أو دا مباركة كري دا درسنو روانوا، والله سبحانه وتعالى دي زمون دا عقيدة توحيد باندي خمس بوتكي، والله سبحانه وتعالى دي منغ لمرك با وخي راولي چه كلا منغ بتوحيد و بسنت باندي مزبوطي. باخراني درس كي مسألة دا بيدن دا شرك نيرا كول ناغي وباركي مؤلف رحمه الله آياتنا حديثنا راولي چې ستا توحید د هغه وخته پورې نشي پوره کېدی چې څوک پورې ته د شرک نه یېرېدلی نه، نو د شرک نه اسې یېرېدم فایده نه ورکوي. د شرک نه به یېرېږي نو هغه څه شی دی چې ته ته یېرېږې نه، هغه خو به کم سه کم پېژنې که نه. یو سړی وایي زه د شرک نه یېرېږمه او شرک پېژنې نه. یو سړی دی وایي زه شراب نه څکم، زه شراب نه څکم، شراب حرام دي، او والله دې ما د شرابو نه لرې ساتي. و سید بلو چې ولیدنو د شرابو بوتل یې راغست او شراب یې څکل، چا ورته وي دا خو هغه شراب دی ته چوي چې دا حرام دي، خو یې دا هغه دي. نو ګوره دی یېرېدو د شرابو د څکو نه او نه یې څکل، خو هلته پېژندوی نه چې شراب څه ته وایي. نو ډېر خلک دا وایي، ډېر دا چې دی قبرونو ته پراته دي او دا چې دی د الله سره معبودان شریک کړي دي او غیر الله ته رامدد شه چغې وایي، دوګره یوم دا نه وایي چې زه شرک کوم. ټول وایي موږ شرک نه کوو، او هر یو وایي زه د شرک نه یېرېږم. نو دا ناشنا خبره ده، شرک نه کوم او د شرک نه یېرېږم، او په شرک کې پروت دی. وجه د هغې دا ده چې ده چېرته د شرک په باره کې تپوس نه دی کړی چې شرک څه ته وایي. د هغې دپاره مؤلف رحمه الله دغه باب راوړ، بابون الخوف من الشرک، د شرک نه یېره کول. تفصیل به په دې روان درسونو کې راځي. یو یو مسله به درته واضح کوي چې دا کار شرک دی، دا کار شرک دی، دا شرک دی، او باقي به انشاءالله ښه تفصیلي خبره کوو که الله سبحانه وتعالی توفیق او ژوند راکړو. نن به یو نوی باب شروع کوو. مؤلف رحمه الله وی باب الدعاء الى شهادة ان لا اله الا الله. باب په بیان د دې کې چې دعوت به ورکې د کلمې د شهادت طرف ته چې هغه لا اله الا الله ده، دې طرف ته به دعوت ورکې. او ډېر ناشنا ترتیب د دې بابونو د دې موضوعګانو دی، خو دی دا ما په تېر شوي درس کې ویل، داسې نه دی چې بس هغه ناست ته ولیکي چې څه یې ولیکل. مخکې تا ته دا وایي توحید څه ته وایي، د توحید فضیلت. موحد به د قیامت په ورځ کم کم نعمتونه هغه ویني او هغه ته به میلاویږي، هغه ته ذکر کړه. بیا تا ته دا وایي چې د هغه وخته پورې موحد نشي جوړېدی چې څو پورې دی شرک نه پیژندلی او د شرک نه دې ځان نه ساتلی. نو اوس تا ته دا وایي، وایي کله چې دې توحید وپیژندو د هغې فضیلت ته معلوم شو او د شرک نه هم یېرېږې او شرک دې وپیژندو، نو اوس په دې کار نه کېږي چې ته به خپه په خپه باندې واچې، بلکې ته به اوس دعوت ورکې د دې توحید طرف ته. دې ناشنا ترتیب یې ښودی. او دا ټوله مسله په سورة العصر کې راغلې، دا ټوله مسله په سورة العصر کې ده. والعصر ان الانسان لفی خسر، انسانان ټول په خساره او په تاوان کې دي. الا الذين امنوا، مگر هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی. دا هغه خلک دي چې دوی سره علم دی، ایمان چې سړی راوړي خو علم ورسره یې کنه. نو وعملوا الصالحات، دویم کار یې دا کړی دی چې په خپل ایمان باندې عمل کړی دی. ایمان چې دی وکړو، عمل علم چې درسره و عمل دې پرې نه کوو، نو دا خو خسته دپاره نقصان شو. نو علم وسره دی، عمل یې بیوکو. وتواصو بالحق، بی خلکو ته دا بیان کو. علم دی وکو، عمل به پې کې، بیا به څه کې خلکو ته به بیانې. وتواصو بالحق، نو بیا وتواصو بالصبر، ته چې خلکو ته بیانې نو تا ته به ډېر تکلیفونه میلاویږي، نو بایي کې به صبر کې. دا څلور بنیادي مسلې په سورة العصر کې راغلي. نو توحید ستا د هغه وخته پورې پوره کېدی هم نشي ګورې چې څو پورې تا د توحید دعوت نه یې چلولی. په تا کې غیرت نه راځي توحید دپاره، نه څنګه ته موحد یې. لکه اوس یو سړی د هغه مخې ته د الله سره شرک کېږي،
صحیح ده لاس زور به د نه وي د هغه طریقه دی نشي استعمالولی د ژبه خو استعمالولی شي که نه ته خو دې سړي ته دا ویلی شي که نه چې ستا دا کار چیرې دا ناروا دی دا شرک دی ته ولې زموږ د الله سره شریک کې ولې ته د هغه سره بل معبود شریک کې که دا د پکېم نه وي دا ځای ورته پرېښودی شي په زړه کې ورسره بغز به ساتي که دا د پکېم نه وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي وي دا اخرنۍ درجه چې کومه ده که نه د دې نه اخوا د دینه اخوا د شړشمو نه دانې امره ایمان هم په دې سړي کې بیا نشتي چې یو سړی خپل مخې ته ویني چې شرک کېږي او غیر الله ته سجدې لګي او دوی زه دا سړي خپله طریقه د څه به ورته وایو په دې سړي کې بالکل هغه د توحید هغه غیرت او د ایمان هغه غیرت په کې نشتي نو کله چې تا توحید وپېژندو اوس به څه کوې مخې ته اوس به دعوت ورکې خلکو ته به بیانې نو د هغې دپاره بیا آیتونه او حدیثونه په دې مسله باندې راوړي دي چې دعوت به شروع کې د توحید د دعوت نه کوشش به کوو انشاءالله چې په دې نننی درس کې دا باب ختم کو چې د توحید طرف ته به دعوت ورکي اول به آیت راوړی دی وقول الله تعالی قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیره انا ومن اتبعنی وسبحان الله وما انا من المشركين وسورة يوسف كده آيات يوصل أتنمبر سورة يوسف كي سسابي تقول غالي دينا ناغد هذه قل هو يا پیغمبر هذه سبيلي دا زمال أردا أدعو إلى الله دعوة وركم دا لا ترفت على بصيرة دا علم برناكي انا ومن اتبعني ز او سوق چې زما تابعدار دي زما چې تابعدار دي هغه دعوت او تبلیغ کوي یا زما چې کوم تابعدار دي د غوی شرم علم شتینو د علم پرنا کې دعوت کوي او سبحان الله او پاک دی الله د هر قسم نقصان او د هر قسم هغه صفت نه چې هغه د الله د شان سره نه ښایي الله د هغې نه پاک دی وما انا من المشرکین او زه نه یم د مشرکانو د ډلې نه اخو اوڑی که انتی که آیت تیو سلوی زیده مختصر آیت پا دی آیت بندی پا دی آیت بندی پا افتو افتو درسو نکی دیش پا دی یو آیت بندی او پا دی یو آیت بندی پا سو سو مجلداتو کی کتابو نلی کنی کی دیش منگو معمولی تفصیلو کو اگه چی دینا بعد نور حدیثو نی چاگه بیا واضح کو دیزی که امر پیغمبر تره چا تره پیغمبر ته قل تو اے پیغمبر هذه سبیلی دا زمان خو خپل ځان واضح که کنا تا دی چا خبر خوره قل هذه سبیلی اے پیغمبر او اے دی خلکو تاول چی دا زمان لار دا خپل لار و تو خواه نتر اول اگر دعوت و تبلیغ دی شروع کو او ستا منحج نده معلوم تسو کی ستا کم عقیده اول خدا واضح کنی چی ستا عقیده سده تبریلی، تشیعی، تسنی، تسوفی، تقبر پرسی، تبوت پرسی، تسوکی اول خدا خبر امکتا واضح اک داخلی نباد بیا دعوت کوا لیکن سنگتی پا نور و زینو که اللہ سبحانه وتعالی پیغمبر تویری پیغمبر و خبرو تا خوازح اکا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک له و بذالک امرت وہ ہے ورد زما مون زما عبادت زما مرگ زما جون طول یک یوازی اللہ دا پارا دے خپل عقیدہ و تو واضح کرا عقیدہ سے شوا واضح شو بل دعیلہ نیدی پکار چلے منافقت کار کئی او ہر چاہ تخان دیو دا ہر چاہ سر سر شڑ پئی آو بس سید تاسم سید آو تاسم سید آغم سید دام سید جی توڑ بنر آولی صبر آولی جوڑ بر آولی نو اس کے تخبل عقیدہ واضح بیانے کی نو بیسر ہے جی یا غطور لازی دا خو منافقت شو جی تخبل عقیدہ نو واضح کی تخبل عقیدہ واضح کی خصفا وزرورا دے دی خبری تا دعوت ورکم قرآن و حدیث تا دعوت ورکیم ہوا ہے کہ یو خاص فرقی ستا مشرانی دا غوی دعوت و دا غوی پرچار کین ہم ہوا ہے خلکو تا یو خاص ملک طرف خلکو تا وزرورا پلانی مذہب تا دعوت ورکو الغرز دعی با خپل لار سکی واضح کی خکارکی بے دعوت کو دا دا زمان لار دا دا غینا با دویم کار ادعو الاللہ
دعوت ورکوم د چا طرف ته؟ د الله طرف ته. دې کې دوه مسلې دي. یوه دعوت ورکوم د الله طرف ته، یعنی د الله توحید طرف ته، نو بنیادی مسله کېښودی شوه چې زما د دعوت ابتدا به د څه نه کېږي؟ هغه به د توحید نه کېږي. دې دپاره مؤلف رحمه الله دا آیت دلته راوړی وي، اے مسلمانه توحید دې وپېژندو، شرک دی وپېژندو، اوس راشه دعوت شروع کړه د توحید طرف ته، او د ټولو نه مخکې به توحید ته دعوت ورکې چې الله یوازې د عبادت حقدار دی. فقط بیا نورې مسلې بیانوه. نو ادعو الی الله، دا زما لار ده. خو دعوت چا طرف ته ورکې؟ د الله توحید طرف ته ورکو. دویمه مسله پکې دا شوه، ادعو الی الله، د الله طرف ته دعوت ورکومه. واضح شو چې د الله نه لو بل چا طرف ته دعوت نه ورکوم، او دا خبره یاده ساتي، او دا فایده یاده ساتي چې داعي به د الله طرف ته دعوت ورکوي. دې طرف ته به دعوت دې لپاره نه چلي چې خلک د ده قدر او احترام وکړي، او دا داعي به انا تاته ښکاره کېږي. ته به یو تجربه وکړه چې کله دې چاته څه خبره وکړي او خلک یې ونه مني، نو دې په دې خفه کېږي، غوسه کېږي چې خلکو زما خبره ونه منله. نه داعي به په دې نه خفه کېږي چې خلکو زما خبره ونه منله، بلکې په دې به خفه کېږي چې خلکو د الله ونه منله. خلکو هغه څه وکړو چې الله دې منع کړي، د دې دپاره به خفه کېږي. ځان ته وباسه بالکل منځ کې. داسې د دعوت دا کار د چا د ذاتیاتو سره تعلق نه ساتي. کله چې داعي مخلص الی الله کې، دوی مسله ده چې داعي به مخلص وي. څه به مخلص زه دعوت ورکوم د الله طرف ته او د الله د پاره. نو څوک چې د الله د پاره دعوت ورکوي، نه هغه خپل ذات ته پکې نه ګوري. دغه شان وي ولکه زما دې د سره ونه مني، زما دې قدر ونه کړي، زما دې احترام هم ونه کړي، ما سره دې مرسته هم نه کوي، زما دې صفتونه هم نه کوي، خو چې د چا ومني؟ چې د الله ومني. ځکه چې د ټوله مسله بنیادي هغه روانه د الله دپاره ده. الله سبحانه وتعالی دې دغه توفیق موږ له راکړي، او الله سبحانه وتعالی زموږ د دعوت خالص ته خپل ځان دپاره وګرځي. ګوره مخکې حدیث تیر شو کنه، هغه اوږد حدیث. حسین بن عبدالرحمن او دغه سره بل څوک ناسو په تابعینو کې، حسین بن عبدالرحمن چې هغه روایت بیان کړو د امام شعبي، او دغه سره ناسو سعید بن جبیر رحمه الله، هغه ورته بل روایت بیان کړو د عبدالله بن عباس. هغه اوږد حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبران ولیدو. بعضی پکې داسې ولیدو، والنبی ولیس معه احد، بس پیغمبران به د قیامت په ورځ نه شي، هیڅوک به ورسره نه وي، هیڅ شی نه ده منلی. دسیم کېدی شي، خو داعي به خپل کار کوي، ځکه چې داعي د خپل ذات سره څه کار نشتي. کار یې د څه سره دی؟ کار یې د دعوت سره دی. الله سبحانه وتعالی دغه توفیق موږ له راکړي. ادعو الی الله علی بصیره، د علم په رڼا کې. دا اهمه مسله ده، د دعوت آداب. انشاءالله زما خو د اراده شتي که چې ته الله ژوند راکړو، په دې باندې به سلسله وار یو څو بیانونه کوو د دعوت آداب او اصول. دعوت دې ته نه وایي چې ته ورودانګه، نن دې څه زده کړو سبا له ورودانګه دعوت کوو. د دې دعوت طریقه ده، هغه به زده کړي، د دې دعوت آداب به زده کړي. کار به دومره جوړ نه کړي څومره چې به وران کړي. موږ ډېر لیدلي، ما داسې کسان لیدلي چې کم محنت او دعوت موږ شروع کړی، د هغې په یو ورځ کې دړې وړې کړي. د څه د لاسه؟ د هغه دغه غلطې طریقې د لاسه، د هغه دغه جهالت د لاسه. على بصيرة، دعوتي وأدب دادي چه تاسر بصي تاسر بعلمي. من چه كلا دا خبرو كو چه بتبلغ كي علم تزورت خلق را بصيرا باسو يتا بتبلغ ما نردو كو دانا اشنا خبر. ما خبر دلتا طول روانا كري دا تبلغ دا، روانا كري دا سدا دا تبلغ دا. فارون ما تيو قسم سيجو كو پا موبايل باندي معلوماتي كول، ته کوم ځینې سبقونه ویلي او څنګه او څنګه لکه مای ته زما سزي کې برتي کې کسې چل کې مسله یې ده. کسه خبرو اترو کې بیا ماته وایي چې تاسو وخت څومره لګولی؟
سره پر وخت په تبلیغ کې دوی څومره وخت لري په تبلیغ خو زه کومه تهید نه ده تبلیغ دی کړی اوس ناشنا خبره زه په سوچ کې واچولم هغه نه به ما د جواب ورکړم تبلیغ کوم زموږ ټول عمر دی ټول وخت ناشنا خبره ده زه چې څه کومه د تبلیغ نه دی دا تبلیغ نه دی د قرآن او حدیث سوچ درسونه علمي درسونه د کتابونو شرحه د پیغمبر سیرت بیانول د حدیثونو شرحه کول قرآن تفسیر کول د خلکو د سوالونو جوابات ورکول د قرآن او حدیث پرانا کې د تبلیغ نه دی بیا ما ته تاسو تبلیغ وښایي تبلیغ څه ته وایي چې دا تبلیغ نه دی زه تبلیغی نه یم زه تبلیغ نه کومه او وی دی د تبلیغ دشمن دی یو جاهل را پارسی دو خبری کئی وی اسمان اللہ پیدا کردی زمکہ اللہ پیدا کردی دا تبلیغ ہے دے تبلیغ کئی دا زدلتا سکوم زدلتا ناسم گلتا زدلتا خپلی قصے بہنو زدلتا خپل ذات طرف تا دعوت ورکوم زدلتا یو فرقی طرف تا دعوت ورکوم خاص زدلتا خونا اسم قرآن و حدیث واضح ورکو نبیہ ہم تا پوز کی سمر وقتی لگا ہو لئے زدلتا دعوت آداب چی بہنو ما دا ادب خودی دا پارا بیانو ما چی تبلیغ کینو پا صحیح طریقے ہو کا دا یہ مطلب دے مطلب خدا نہیں چی زمان دا تبلیغ سر نلگی کدی سے نرہ یا سوک تا پا منگ ثابیتا کی زا نردیشی پا ما دی سوک ثابیتا کی چی ما چاہتا پا تبلیغ پسی خبری کری ہاں پا اشخاصو پسی که خبری ثابیتای چی تاویلی چی پلانے کاکی دا غلطی دا پلانی کی دا غلطی نو دا پلانے سا تبلیغ خو نرے تبلیغ خو قال اللہ و قال الرسول ویلی د دین هغه خبر رسول دا خو د پیغمبرانو وظیفه ده او د پیغمبرانو په کار پسې بدر ویل دا خو کفر دی دا څه دی کفر دی کوم سړی چې په تبلیغ پسې خبرې کوي دی به له ځان ته بیا مسلمان وي ها خو داسې کیدی شي چې یو سړی وته د دې دپاره وي زه دا تبلیغ کومه خو طریقه ولا نه ورځي نو دته طریقه خو د تبلیغ سره دشمني ده تاسو نه دته طریقه خو دا خو د تبلیغ سره ښه ډېر محبت دی چې تبلیغ په ښه طریقه وشي نو علا بصیره تبلیغ به کې دعوت به کې خو د څه په رڼا کې د علم په رڼا کې ځکه مې دا وویل تاسو ته درخواست وکړو چې ګوره دینه به دا نتیجه نه راوباسئ بار بار زه خبره د دې داسې مثال دی چې زه خبره د دغه کومه د اسمان او دا بل پکې خبره راواچي د غر یا د ځمکې لکه زه د اسمان مبارک لیږم ته د ځمکې قصه کې زه وایم د تبلیغ دپاره علم پکار دی ته یې د په تبلیغ پسې بدله دي وي دا اوس ناشنا خبره نه دا یو به مشرق کې ده او بله به کوم ځای کې ده بله به مغرب کې ده تبلیغ خو زمونږ الحمدلله کار دی زه پکې لګیا یم او انشاءالله چې څو پورې مې په بدن کې سایي نو زه به تبلیغ کوم بإذن الله دغه م کار دی دا غیر پار سفری دا غیر پار کوششونه دا غیر پار محنتونه خو ناشنا خبر دا دا بازو پتل کی زو سم گره سنه ما تبلیغی نه ما نه تبلیغی دا نه دیو ما دا پتل ایجی تبلیغی بخ کری یا بسی چلی تبلیغ خود اگه توی چی قرآن و حدیث بینوا دا علم پرنا کی علا بصیره پیغمبر ہوئی دی خلکو تا چیز گره ایسی نیم لگیا دا ملار دا دعوت ورکوم دا اللہ طرف تا او دا سب برناکی دا علم برناکی بیلتا فائدی ہے دا ساتی علم صرف دیتا نوی چی تاثر شرعی علمی مسئلی دیتا معلومی بلکہ علم دا مسئلو شرعی علم علم دا دی انسان پا بارکی دا چالا چی تا دعوت ورکی چی دا سق اسم انسان دی دا معنا بصیر دا لکہ اس تلاری انگریزانو ملک تا انگریزانو بملکی دعوت شروع کو ملاقات تیوشو دا یهودی سرا اچھا سرا یهودی سرا تاو تی موز کوا او دس کوا روجینی سرا لکو اول خدا سرا معلوم که جا سرا سی شئی دی دا غیر بعد با دعوت کی دم علم دی تچر چا خوال ورزی باقی با اس دلیل راش نجدی با حدیثونو کی تچر چا خوال ورزی اول دا حالات معلوم کا چی تبا پس طریقه دل دعوت ورکی دا غیر بعدو بیا خبره که خواه دیسی با معلومه چی دا سڑه نرم خبر قبلی دا سڑه سخت خبر قبلی یعنی قسم قسم حالات رایزی خواه طول انسانان خو یو شان ندی کن یو نیم تجیلی سخت خبر اگر کار دیوران
خیونی متی چری نرم خبرو کړه کار دی وران کو د بازو سره بسختی کی د بازو سره بسکه اباس سره نرمی کی خبه ملکونم ټول یو شان نه د خلکو عادت رواجونه د ټول یو شان غنی د هر سبه معلومه بیا به داغینه بعد دعوت چلی د کوز تاسو له مثال درکم یو سړی دی د پنجاب سره تعلق ساتي یا د سند سره تعلق ساتي یا د انډیا دی راغه موږ ته دعوت کوي د پښتنو په معاشره کې زموږ په ملک زموږ په علاقه کې او بل طرف ته پښتن دایي دی پښتن علیم دی په دواړو کې به کم یو ډېر کامیابي پښتن به کامیابي وجه دا ده چې دته د دې خلکو حالات معلوم دي دته د دې خلکو رسمونه او رواجونه معلوم دي دته د دې خلکو هغه خویونه معلوم دي چې دوی څه قسمه خوی دی د دې قوم سره به څنګه طریقه کې نو زمونږ د اردو والا که د پنجاب دي که د انډیا دي د هغوی په خوی کې زموږ په خوی کې د ځمکې عثمان فرق دی د خلک پښتن لاړ شي هلته کامیاب به وي هلته نه شي کېدی هلته د هغوی هغه علم او دایي هغه تکړه دی په دې کې برانه دا خبره ډېره اوږده شي خو دغه مختصر حاصل دی چې علا بصیره دعوتوکه خو د څه په رڼا کې د علم په رڼا کې دا نه چې نن دې توبه وویست او سبا له به د رسول صم په ممبر ناسي خطبې کې دا خو ته کار ښه وران کې ها وګرځه وایي موږ دین زده کوو زده که دین خو یې زده یې که ته خو یې بیانې دا خو تقریر شروع کړو دا خو بیان شروع کړو خلک دېته ناست دي د دې دپاره څه پکار دي علم ګوره دا دین موږ ته دومره سپخ ښکاري زه داسې کار کومه چې یو سړی اوس د ځان سره بوزم یو هسپتال ته ځم او ډاکټر صاحب ته وایم چې ډاکټر صاحب ته د کرسۍ نه پاسه د کوټ مال راکړه د واسکټ او د غوږونو د چې ته شی لګې دا هم راکړه د ملګري ته لګوو چې د یو دوه ورځې دلته ډیوټي وکړي ډاکټر صاحب به ما پرېږدي نه پرېږده خو جدا مسله ده تاسو به دا سړی پسې ورشي علاج له ورځې پسې علاج له نه ورځې خه پرې به دي په دې کرسۍ والله که پرېږدي دا مړه وځه ډاکټرۍ سه آسان کار دی ته واسکټ اچولی ناسي نو د علم او د دین بینول سه آسان کار دی چې پرون تا توبه وویسته په دین نه پوهېدې نن تا بیانونه شروع کړو یو پکې دې سینه راپاسې دا خبره نه کوي او که چا دا وکړه دی د تبلیغیانو دښمن دی وایي بیا قله خبره راته وشو غږ د خولې نه نشي ویستی که غږ وباسي دی د څه دښمن دی دی د تبلیغ دښمن دی که غږ د خولې نه وباسي دی د امام ابو حنیفه دښمن دی که غږ د خولې نه وباسي دی زموږ د بزرګانو دښمن دی لکه یو طرف ته که دا تبلیغ یو طرف ته که دا مشران او د بزرګان زه چې دا کومه خبره کوم په دې کې لږ سوچ وکړه په سړه دماغ او په سړه سینه ډاکټر ته په کرسۍ باندې نه پرېږدي د ډاکټر په کرسۍ باندې جاهل سړی نه پرېږدي د ډاکټر په کرسۍ جاهل نه پرېږدي د ساینسدان په کرسۍ جاهل نه پرېږدي سیاستدان په کرسۍ باندې جاهل نه پرېږدي د انجینیر په کرسۍ جاهل نه پرېږدي ولې د پیغمبر په ممبر باندې جاهل پرېږدي دا خو هغه ممبر دی او دا خو هغه ځای دی چې په دې باندې به د پیغمبر وارث کینی بل څوک به پې نه کینی زما په دې خبره کې څه غلط شتي که یې ماته ووایه مخامخ نو ماته مخامخ ووایه چې تا دا کومې خبرې چې دي وکړي غلطې دي وکړي علم وکړه مسله یې زده کړه بیا دومره بیان که څومره چې درته څومره چې ده پته انا ومن اتبعني زه او زما تابعدار دی دوه معنی دي یو معنی دا ده چې ای پیغمبره ووایه دې خلکو ته دا زما لار ده دعوت ورکوم د الله طرف ته د علم په رڼا کې او زما چې کوم تابعدار دي هغوی هم دعوتونه او تبلیغونه کوي د علم په رڼا کې یعنې پیغمبر پسې کوم وروسته خلک را روان دي یا دا معنی هم صحیح ده چې دا زما لار ده دعوت ورکوم د الله طرف ته د علم په رڼا کې د علم په رڼا کې او څوک چې زما تابعدار دي هغوی هم تبلیغ کوي د الله طرف ته دې ځکه تبلیغي نصاب هم وښویه شو که نه تبلیغي نصاب وښویه شو څه شی دی هغه تبلیغي نصاب څه دی علا بصیره علم د پیغمبر سره علم د څه و علم د قرآن او د حدیث و که نه وحي وه یا وحي ښکاره یا پټه وحي ښکاره وحي د قرآن ده ده پټه وحي کومه یوه ده حدیث و ده پیغمبر سره خو دقه دوه دي بل څه و سره و نه و سره بل څه نو تبلیغي نصاب وښویه شو
تبلیغ وکا نصاب بسی قرآن او حدیث خبر ختم شو رواله ځان سره قرآن د ترجمه ودرېږه په یو ذکې او بیان شروع کړه الله دا وایي ته یو سړي ما رد وکړي چې تا قرآن راغسې ده خو تبلیغي نصاب دی دا څه دی تبلیغي نصاب دی یا د حدیثو درس کو وسبحان الله او پاک دی الله د هر قسمه نقصان نه دعي بدا خوازيه بياني دا خبره وما انا من المشركين ونيم زد مشركاننا بدي كبه تعويق را تعويق نه خبره با پته را پته نه جو جو او جي جي او دا خبره بنا كي توحيد كي جاسر گزاره نه كي دا مسلم مخ كي بيانه کرده بازو الان شا شاعت بسي منزو مكا او بيا زن لموز راو گرزوا شاعت بسي منزو كا او بيا موز راو گرزوا دي سمت نوشو منزو كا او بيا راو گرزوا دا خوت خپل منهج دی واضح نه کو نو د آیت دې پر وړ خپل د آیت باندې خدای سو ورسې دی کنه چې د آیت مناسبت دی موضوع سره دا دی موضوع سره د باب چې دعوت ورکړه د چا طرف ته د توحید طرف ته دې زینه ده ثابت شو ادعو الی الله ز دعوت ورکوم د چا طرف ته د توحید طرف ته نو ته ته دوي په بنیادی مسله په دعوت کې دی چې ته د توحید طرف ته دعوت ورکې دا غینه باندې حدیث راوړی وعن ابن عباس رضی الله عنهما عبد الله ابن عباس وی عبد الله ابن عباس سیرت ته اشاره او دغه با صفات د موږ زی په زی بینو خو یو نشنا خبر هغه ده ده چې د دنه چاته پوښتنه کوي تر دومره ډیر علم څنګه کړي او ډیر عمر ډیر کم و پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وفات کیدو د څه تقریبا سوال لس پنځه لس کاله عمر په وخت کې د عمر ابن خطاب رضی الله عنه په مجلس کې خاص مجلس شورا چې بکی ناسته نو مشران مشران صحابه کرام او کسان مو بکی یو بکی دی ناسو نو خلکو بده ته ډیر حیران حیران کتو د بازو په ځلکه امیر المؤمنین تم را لچ مړه سو کې کینول لري ما شو می راوسته ته کینول لري دلته خطو مشران ناشته او د سره ناشنا علم چا دې ته پوښتنه کوي د دومره علم دي څنګه کړي بی لسان سؤل وبقلب عقول دمال الله دې چې جبر کړی چې ته پوښتنه ډیر کوي او دویم دې چې زړه الله را کړی دی چې هغه خبر باندې رسی سوچ کوي فکر کوي چې له دوه صفات د پکې علم به وکړي جب چې چا ډیر ته پوښتنه کوي د سره مسلې ډیرې دي او دې په خبره پوه شوی دی ځکه ته پوښ ډیر کوي دا کوم چې اسې دې سې ناسې کنه په درس کې په دې بیان کې دا اول نه اخره پورې نه چې ته پوښ په ځل کې راځي دې غری پوه شوی نه نو ته پوښ به سو کې چې سره دې خبره پوښ شي ته پوښ به ځل ته راشي الله دې د صفات په مونږ کې پیدا کړي أغويتي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن ويبيغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلم معاذ بن جبل رضي الله عنه يمن توليكو لسم كال ده هجريو لسم كال ده بيغمبر صلى الله عليه وسلم ده وفاتني وصور زمخكي ده ربيع الأول مياشوا په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه صحابیان ولېږل یمن طرف ته یو معاذ بن جبل او دویم ابو موسی الاشعري رضی الله عنهما معاذ بن جبل صنعاء او دغې خوا ته چې کومه علاقې ده هغې ته ولېږو دعوت دپاره او ابو موسی اشعري ولېږو عدن علاقې ته او دغې خوا وشه چې کومه ده ډېر نصیحتونه دي دواړو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي وو اجتمعا وتطاوعا ولا تفترقا ويسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا اتفاق بالمنزك ساتي اختلاف بنا بيدا كوي بخلق سختي مرا ولي خلق تاسانتيا بيدا كوي خلق لزيري وركوي خلق الدين ممو تنفر كوي دين نسيتون وتكلم برسول صلى الله عليه وسلم چې دوی تلو یمن ته دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته و چې په دنیا کې زما ژوند څه دی لږ دی نو ورسره راووتو دي چې د مسیح نبوي نه او دوی په سورلۍ باندې سواره وو معاذ بن جبل په صحابه کرامو کې رسول صلی الله علیه وسلم دغه مبارک وي زما په امت کې چې حلال او حرام ډیر پیژني هغه دا دی ما ته څه سوي تبلیغ به کې خو د څه په رڼا کې به کې علم په رڼا کې پیغمبر دوه کسان غوره کړو یمن د پاره دوی سره څه علم دی کنه اغونه چې اعلان وکړه په جمعات کې الله وبخر الله په لار کې سو کوزي روزي سو کوزي روزي او هر سړی روان دی هر سړی به خبره کوي نه
پکار دا چې ستا په تبلیغ او په دعوت کې خبره کوونکي چې کوم وي هغه علما او پوهه خلک وي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ بن جبل ته وي، معاذه ته به راشي د یمن نه وکیدی شي زموږ په قبر باندې، زموږ په جومات به تیر شي. روایت کې راځي لعلي لا القاك بعد هذا، کیدی شي دینه باید بیا ته ما وویننی او زه تاسو سره میلاو نه شم. هغه د سورلۍ نه راکوشو د رسول صلی الله علیه وسلم جوخته غاړه میلاو کړه، په ژړا شو او همدقه شان وشو چې معاذ بن جبل د یمن نه راغی د رسول صلی الله علیه وسلم په قبر باندې تیر شو او د هغه په جومات باندې تیر شو. هغه اوچت انسان ورته میلاو نه شو، پکې کوم انسان چې دوی یمن ته لېږلي وو د دعوت لپاره. دا بالکل د رسول صلی الله علیه وسلم هغه د ژوند هغه خیرنی وخت چې دا دوه صحابیان ولېږل. نو قال له پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتوی انک تأتی قوما من اهل کتاب، انک تأتی قوما من اهل الكتاب. معاذوی ته چې کوم قوم سره ملاویږي بلته هغه اهل کتاب دي. اهل کتاب چاته وی؟ یهود و نصارا. پیغمبر ته څنګه پته ولګېده چې دا اهل کتاب دي؟ نو یا خو د تجربې په رڼا کې هغه دا وي، یا ته پته دغه علاقه کې دا خلک ډېر اوسېږي، یا الله ورته وحي کړی ده. د دې جملې څه مطلب دی؟ دا ډېره ناشنا جمله ده. هغه دا ده معاذ ځان تیار ساته، ګوره مخامخ قوم اهل کتاب دي، دغو سره هم آسماني کتابونو علم څه نه څه شته. نو تا سره به مناظرې هم کوي، تا سره به مجادلې هم کوي، مباحثې به هم کوي. دسنی چې ته دې سره روان یې او ښه ډاډه پرې ورځي چې زه دوی سره به څه نه وي، نو ته ځان تیار ساته. دقه ما تاسو سره کیسه مخکې ووي چې داعي ته به د هغه قوم حالات معلومې کوم له چې دعوت ورکوي. پیغمبر د مخکې نه پوه کړه، نو دغه څه دي؟ اهل کتاب دي. اوس ته یو ځای ته دعوت ته روان یې، ته چې کوم ملک ته ځې؟ وایي زه ځي ځم مثال کې برطانیې ته ځم، یا زه مثال کې ځم کینډا ته ځم. اول کې نه د تلو نه مخکې د خلکو تاریخ وګوره، معلومات وکړه، د دوی کوم مذهب دی د هغه مذهب مطالعه وکړه، د دوی سره چې کومې شبهې دي د هغې جوابات یې زده کړه، بیا د هغې نه به دغه ملک ته دعوت لزه. داسې نه ته داسې ورشي چې دا خو به داسې وي لکه پاکستان یا افغانستان څنګه چې موږ خپلو خلکو ته نصیحتونه کوو. نه، هلته د هغوی سره هم علم دی د خپل دین په باره کې، په تا بس شبهه راواچي بیا به سره جواب نه. نو عوامو ته خو بیا دې پته نه لګي چې ده سره علم نشته. عوام به بیا چېرته دا ګمان وکړي چې اسلام کمزوری شو. څه کمزوری شو؟ اسلام کمزوری شو. د دې دپاره دا حدیث راوړی دی، ګوره: فلیکن اول ما تدعوهم الیه شهادة ان لا اله الا الله. معاذ دعوت به شروع کې د لا اله الا الله نه. په روایت کې راځي الى ان یوحدوا الله، اولنی دعوت به دې طرف ته ورکړي چې دوی الله یوازې وګڼي په عبادت کې. دعوت شروع شو لسنه ها منزنه منزنه توحیدنا، بنیادی مسئله توحید و بیانې. موږ د خپلو رونو ته ملګرو ته که علما دي که دعات دي مقررین دي وعایزین دي ټولو ته زه دا وایم چې د خپل دعوت بنیاد کېدی په توحید باندې، د دعوت په دې مخکې بیا برابري، او که بنیاد دي په بل څه شي کېښود د دعوت په دې یو ورځ راولېږي کمزوری به شي. شهادة ان لا اله الا الله، گواہی به ورکی د دې خبرې، او گواہی په څه باندې ورکړی کی؟ ها، په څه باندې سره گواہی ورکړي؟ په جبه، په جبه باندې گواہی ورکړي کی؟ لازم په کې جبه استعمالې کی به زړه عقیدې او پای کې وسې باغی کو اندامونو باندې عملی. یوازې په زړه کې که څوک ووایي چې زه په زړه کې ګواهي ورکوم چې الله د عبادت حقدار دی او په خوله یې نه وایي، دا مؤمن دی؟ نه دی. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره چې کله وفات کېدو ابو طالب، نو پیغمبر ورته څه وایي؟ قل لا اله الا الله. څه ووایه؟ ووایه لا اله الا الله. دا ورته نه دي ویلي چې عقیده د لا اله الا الله وساته، مخامخ یې مه ووایه، زه به د قیامت پورې سفارش وکړم. ونه شرط دی چې ته په څه باندې وې؟ په ژبه به وې، په زړه به عقیده ساتي، او په اندامونو به څه کوي؟ واندامونو به عمل کوي، نو الب مسلمانې. فانهم اطاعوك لذلك، که دا خبره یې دله ومنله
التوحيد ده ما خطب دعوت وچلے فإنهم أطاعوك لذلك دي كده مسألة دي ساتي دعوت درجي دي شروع دي سنة وشوا توحيدنا كده دينا فارغ شوين ودويمي بولي تباولي وچه خلق دي بتوحيد بو وكليني دي بلي مسألة دي بناولي خير دي كطول عمر بدي توحيد كي تير شي وطول عمر بتوحيد بياني ده فايدة من ده كم جينا واغستا فإنهم أطاعوك لذلك كچرت أغوي استاد خبره ومن لا لا إله إلا الله ده فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة نبي أوتا دا خبر أوخا يا جلا بديو باني بينزم ونزول برسكلي دي پشپا ورسكي خدا مسألة بوتا كلا خيئة ما انزلت التوحيد نبات كلا ولي زكاة التوحيد پا كنين ومونزي نقبلي دا مسألة مخي بيانا كلي تفصيلا او دا منزه دا مسئله منگا دلتا تفصیل نیشو کولا زکر جدید پار اخبال درسون دی الحمدللہ زکر ابو لزمات یو مرگره لیو ویچای اعتراض کو زمان پا دی دعوت بانتی نوی وی ما تا ویچی دیدی چا تی ورز دا منزه ترجمه و دا منزه مسائلون بیان کی کنه دیدی سا بیان کی منزه ترجمه و دا منزه مسائل مایده او دیده کوئی که بروت تلاش از اون پا یو مسئله بانده سو سو هفته درسون روانی پا یو مسئله دا منزه بانده و دا ازان مسائل پا 500 هفته که بیان شویدی تخلیه یو نیو میاش سیب دا ازان پا مسائلو باندی و دوی چا تو توی چرا منز دا مسئلو خم چا تو چیلی که نوی دا چرا چا تعصوبی در خبری دیر خون که دی گری وڈی ویلی دیکی دی پا حوش کی نی که نا حال تا وی چی دی سڑینا پا 7 طریقه دا غو آخلم دا انتقام تی واخلم و کل یو سوی کل بل سوی سو کوی دی پتکی وری نی استعمالی سوکوی ده گوتی ولی پا گوتا کلی ده سوک وی ده پا کرسی ولی ناسی ده پا زمک ولی نکینی سوک سوی سوک سوی ده طول خبری پا وردو که مال خون پا دیره که ده پتا ده طول تعصیب ده پا حوش کینی دی چی سی اوی غریبانانو پریج لیگی ده منزم مسائل خو الحمدلله من خواه تفصیلن بیان کلی بلوغ المرام مشکات المصابیح ده درسون ما تفصیلن کلی خود دین دا مسئلہ واضح شوا چی دا توحید نباد مسئلہ دا سرازی دا منزہ آغا مسئلہ صحیح مسلم کی حدیث تے نور کتابونو کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی سوک موز نکی کافر تے چی موز نکی سدے کافر تے دمرا ہم مسئلہ دے نوی پینزہ موزو نے پی لازم کری دی پشپاو پاورز کی دیسی کبرا تے یہو مسئلہ صرف بیانکم چی دا فائده ایده ساتی پینزه منزونه دی پشپا ورز که واجب او فرز نو پوشه چی دین علاوه فرز و واجب منز شتی؟ نشتی زکر منگ دا وایو صحیح خبر داده چی ویتر سنت مؤکده دی واجب ندی ولی واجب ندی دلتا دی حدیث که ولو خویشو کنه حدیث که صرف سووی وی ورتووی چی پینزه منزونه بی پشپا ورز که لازم دی که ویتر وصله خیالم دے کنے دے نو پینزے ہو تو خو فَإِنُهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ کچرتا دا خبر دل اومن لے اگر ترتیب روانت فَأَعْلِمُهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةَ ورتوئے چا اللہ پا دوئی بانی صدقہ لازم کرد زکاة مراد دلتا تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ دا با غستے کیگی دا مالدارانونا فَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ او هم واپس کیگی با دا دوی غریبانانو تا دیزی کم دیری مسئلی تی زکاة مسئلیم زن لدرسون غواری خو صرف یو سو یو تی دا واضح شوا چی زکاة دا اسلام پارکانو کی یورو کن دی دوی مسئلہ و یا غسته کیگی با دا مالدارانو نا دا هر مالدارانا با غسته کیگی دیخ پل شروع تی با دلتا خو پیغمبر لند خبر اوکر
یعنی ایده پر شروطی چی نسابی کال پورش بدوی چی فتورد علا فقرائهم غریبانانو تبرا وپس کیگی حالانکہ زکاة خنور خلکو تم ورگلے کی جائے تفصیل منگ بیان کرے خوزیات حق دار پاکی سوک دی فقیران دی او دیر پاکیم دا فقیران دی حق دار نوزی کے فقیران ذکر کرو دلتے دوی و مسئلہ درے و مسئلہ وی دا مالداران و نباغستے کی ہم دا دوی غریبانان تم ورگلے کی مطلب دا شو چی زکاة و صدقی دا دا غالاقی نمو باسا بکم علاقی کی جتے وجه داغی دادا چی دغا خلق دیر حق داری تاغویل زکاة ورکی دیسی سو دیسی ونوی چی دا مالدارانو نباغسته کی او غریبانانو لبورکره کی نا وی دا دوی دا مالدارانو نباغسته کی او چا لبورکره کی دا دوی دا غریبانانو لبورکره کی کوئی استثنائی حال داده کچر تا یو سلی تا پتای چی زما دا زکاة دلتا زا حق دارتا نیشم رسوله زما دا صدقه دلتا زا حق دارتا نیشم رسوله یا دلتا حق داران لگ دی او دلتا بخپل ملکی یا بل ملکی و تا سزی معلومی اگوی تا رسی نو پا دغا قسم حالاتو کی بیا بہر تا وستیشی دا غالاقی نو پا کم علاقی کی چی دے دے فا اینو ما طاعو کری دالک نو کچر تا دا خبر دلو منالا فا ایاک و کرائی ما اموالهم معاذا دا غوی نو پا دا غوی اگر گران و قیمتی مال ناخ لگو رے دا سینی چی تا دا غوی نا زکاة را جمع که او پا زکاة که دیسا واخلی قیمتی قیمتی شینتی واخلی نا دیسی که خبر پتا دا اغی دا چی تبتی قیمتی ناخلی اغوی بطال پالتون در کئی نو زکاة چی انسانو باسی پای کسی شیو باسی نو منزنه باو باسی چی شی؟ منزنه داوز دا سلی خپل ایمان دی دیونیم سلی ایمان دا سی چی وی زک قیمتی شی ورکو خپل ر و کله چې د دن اغسته کی نو په دبه دا شرط نه لګي چې مال به در ټولو نه قیمتي شی په زکات کې راوباسي چې زه یې ویسم او غریبانو له ورکم نه او نه به پالتو شی راخلي بلکې څه به راخلي منظرې نه بالکل ختم و پالتو دا خو استهزا داسې او نه بالکل قیمتي چې تا ته به کوم نقصان نه در رسي شریعت ګوره د دواړو طرفونو خیال ساتلی واتقي دعوة المظلوم اوی معاذا دا مظلوم دا خیرون بزان ساتی چا سر چی زول موشی او دے خیری کینو دے خیرون بزان ساتی ولی فا انہو لیس بینها و بین اللہ حجاب زکر چی دے خیرو دا اللہ بمنس کی پردے نیشتی دے خیرو او دا اللہ بمنس کی پردے نیشتی دا مظلوم دا خیرون اگر ازان ساتی تا شطولو تا مگدا نصیحت کن واللہ لازیم چی دا مظلوم خیری چی سمر زر قبلی کی من چی کرا دا مظلوم تکی ہو ایو زمان خیال دیتا لارشی چی یو مالدار سڑے دی دی نوکر سر بظلم کئی یو دے مظلوم شو نا دیسیم کی دیشی تقبل خیر سر ظلم کی دا مظلوم شو کنن دا غم تا خیری کولیش بچو سر ظلم کی دویم مظلومان شو دا خور سره دا رور سره ظلم که دا مظلومان دی دوی تم خیری کولش دا پلار مور سره ظلم که دا مظلومان دی استاز شاگردانو سره ظلم که دا مظلومان دی و کمپنی که پغٹو حده بانده لندی چی کم خلق دی دوی سره ظلم که دا مظلومان شو او دیسی بسی بیازا خوزمان یو ذهن جوڑ شوی ده چی ظلم ستا ہوئی مالدار سره دی او ظلم بچا کئی پا نو کرمان دی کئی بس زمان زین تی دقیو مسئل رازی حالانکہ ظلم دا خیز سرم کی گی ظلم دا بچو سرا ظلم دا مور بلار سرا ظلم دا شاگردانو سرا او دی سیزا دیکھ دیر اقسام دی بی زلد صرف یو واقعہ بینو مو تیم لک پاتی دی زکی جیو بل حدیثون دی سعد بن ابی وقاس رضی اللہ عنہ دید عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا زمانے کی دی عراق پی والا قبان دی غم شر کرو نو دا آغازی خلقو شکایت راولے گل چی سعد منگ سر ظلم کی او سعد زیادے کی او سعد زمانگ حق نادا کی امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سعد رضی اللہ عنہ رو وقتو وی دا خلق سوی اغوی درو وی ما دی سنی دی کر اغوتی ذاک الظن بکا یا ابا اسحاق
ابو اسحاق وي زمون کم پتا باندې دا ګومان دي ته چرته دي سني شي کول او چې انسان مونږ دی پیج به یو سو کسان ولي گل چې تاسو لاړ شي دا علاقې به جمعهتون کې وګرځي ته پوسټ وکي نو دا کسان لاړو ته پوښونه وکول به جمعه کې تاسو د ابو اسحاق مبارک سو د سعد بن ابي وقاص رضی الله خلکو له خسرې مونږ پیجو یو جمعه کې یو کس پاسې دوی وسعد اغه انسان د زمون حق نه ادا کوي اغه انسان د زمون د دین خیال نه ساتي اغه انسان د زمون او زمون او زمون او لیکیا شو سعد رضی الله عنه غوسه شو خیری وکړي او سناشنا خیری وکړي وی الله عمر یو ګټکا عمر سکه وګټکا او غریبی بیرا ولا او په فتنه کې واچو دا یو خدای خیر دی الله دل ملامات کې ولا دا پرې دا دا مخ دې خبرې نه دي دا خطرناک ده عمر ولا وګت کا غریبی کا او پس کې واچو فتنه کې واچو بیا د دې سړي دا عمر وګت شو وګت شو به دې بده کوفه او د عراق او دغه بصری د بازارونو کې ګرځېدو او جنکی به تنګولې چې چا به دې تپوسو کوي ګوره مشر سړی سپین ګیرې وي دومره د ده د عمر زیات شی و چې د روزي په دې سترګو راپرېوتې وي د روزي نه دي دا یې په دې نینګو پرتې وي دومره عمر ډېر شی و نو چا ورته وي دا ته څه کې قلار شی دی نه وی ما ته چا خیری کړی دی وی ما ته چا خیری کړی وی او خیری دا وی چې یا الله عمر یو ګټ کو عمر می دغه تر رسیدلې چې روزی دا غپ دی نینګو باندې پرتی وی او غریب یم فقیر یم په دې بازارونو کې ګرځم ځان لای نوړی روډی ګورم په فتنه کې پریوته ما نو دغه جنکی تنګي کلب یو جنۍ وو کلب خزی وو کلب خلکو وو تو سوچو کې چې سپین ګیره سړی سپین ګیره او خزی په شریکه وي یا سړی وي یا لکان وي او کیس سړی کیس دا دی چې جنۍ یې څنګه کړی ده الله دې دې ذلت نه موږ ساتي دا ډېر غټه فتنه ده او غټ ذلت دی چې سړی سپین ګیره وي او دې په لکانو پسې ګرځي یا دې په جنکو پسې ګرځي ولیعوذ بالله نو د مظلوم خیری نه واپس کیږي د مظلوم د خیرو نه ځان ساتي اخرجا وی دا حدیث هغه دوانو راوړی دی هغه دوانو څوک دي بخاري او مسلم ناشنا خبره دا دوانه دومره مشهور شوي دي او دومره غټ علما دي چې کله کتاب کې راشي وي دا حدیث هغه دوانو راوړی دی هغه دوانه څوک دي بخاري او مسلم الله دې د هغوی سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي ولهما او موږ دوانو دا حدیث راوړی دی یعنی صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دی عن سهل بن سعد رضي الله عنه سهل بن سعد وي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر رسول صلى الله عليه وسلم خيبر پورز دا خبر کړي و خيبر دا غزا او دا جنگ په کم کال کې شو وم کال کې خيبر مدینه ته نږدې علاقه ده او دا غزي کې يهود اوسېدو پیغمبر صلى الله عليه وسلم په هغو بسې تللی و تفصیل به ان شاء الله د سیرت په درسونو کې تاسو واورئ وی رسول صلی الله علیه وسلم د خیبر په ورځ دا خبر وکړه لا اعطینا قسم وخر او وی خامخه او لازم یعنی درې خبرو باندې خبره مضبوطه کړه قسم می دی خامخه لازم ورکوم با الرايه جندا غدن سبا غدن سبا ته وي جندا غ جندا کوم چې په جهاد کې نیو کی وي دا جندا به ورکوم رجلا یو کستا يحب الله ورسوله دي سلیل به دا جندا ورکوم چې هغه سړی په الله مین دی او د الله په پیغمبر مین دی ويحبه الله ورسوله او الله د الله رسول الله سره محبت کی دا ناشنا ده دا ولنی ډیر ناشنا نه ده کوم ناشنا ده دا دوی من ناشنا ده محبت خدای الله او د الله د رسول سره مونږ ټول کوو مدخله لپاره لګیو
خو چې یو سړي په باره کې د وحي په ذریعه وویلی شي چې الله محبت کوي د ده سره، لکه خدیجه رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله روانه وه، جبریل راغی رسول صلی الله علیه وسلم ته وی دغه خدیجه را روانه ده، لاس کې ورسره لوښي دي، سالنې راغستی تاله د الله له طرف نه ورته سلام ووایه او زما له طرف نه ورته سلام ووایه. او الله وایي چې دې له زیری ورکه په جنت کې د یو کور. دا ناشنا خلک دي، سلام د کوم ځای نه راغی؟ د الله له طرف نه راغی. د انسان تزکیه چې د الله له طرف نه وشي، الله وایي زه ورسره محبت کوم. لکه د پیغمبرانو تذکره راځي که نه قرآن کې، ایوب علیه السلام، زکریا، داود، الله بیا ووایي د بعضو مبارکې څه وایي؟ نعم العبد انه اواب. الله وایي زمونږ په ډېر ښو بندګانو کې و دغه انسان، ډېر ښه بنده و. دا خبره د رب العالمین د طرف نه ګوره ډېره ناشنا خبره چې الله د یو مخلوق مبارک ووایي، وایي دا زمونږ په ډېرو ښو بندګانو کې ووایي. نو دې ځای کې ناشنا دا ده چې الله د دې سړي سره محبت کوي او پیغمبر ورسره هم کوي. او دریمه یفتح الله علی یدی، الله به فتح مسلمانانو ته د هغه په لاس ورکوي. فبات الناس يدوكون ليلتهم، الله اکبر، ټوله شپه یو خلق ناسو څوک ودنه شو، صحابه کرام ودنه شو. ایهم یعطاها، چاته به ملاویږي خپل منځ کې لګیا و چا ویره ابوبکر صدیق له به ورکوي دا مشر دی، چاوی عمر بن خطاب لبے ورکی، چاوی نا عثمان لبے ورکی، چاوی کی دی شی سعد رضی اللہ عنہ لے ورکی، نو چاوی کی دی شی بل لو چا بل لو. اخبال آگا دا غیر کول خو خوب آگوی ونکو، اور اغلی جہاد لو خوب ونکو. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وی وی ما چرت پا جون کی مشرتیا نه غوښتلی ده او نه مې ارمان کړی، خو په دغه ورځ مې ارمان کړی و، ځکه چې هلته خو واضح خبره وه چې دې سړي باندې الله مین دی او د الله پیغمبر پرې مین دی، دې لپاره مې ارمان په دغه ورځ کړی وی. او چې څنګه سحر شو صحابه کرامو، فلما اصبحوا، څنګه چې سحر شو خوب یې نه دی کړی، غدوا علی رسول الله صلی الله علیه وسلم، ډایرک راجمع شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، كلهم يرجو أن يعطاها، هر يو أميد ساتي جمالا براكي، هر يو سر وچتي لغي داسي بدي گنه كي ولالتي زان ديسي خكار خكارا كي كي رسول سمپا ما نظر كوري جي هاو پلاني آغا تيراش دوتم پتر چي جهاد لبزي جنده بوسري زي موري بغطة دخو بيام ارمان داده چي جنده ماتا ملاوش. اشنا خبر هذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي اين علي بن ابي طالب، علي بن ابي طالب كم زكيه هو تي هو يشتكي عيني يا رسول الله، اخو دسترگو نه شکایت کوي، يعني بیمار ده په دسترگو کې ته مشکل دي. فارسلوا اليه، پیغمبر صلى الله عليه وسلم پس کساو لګل، فوتي به راي وست، فبصق في عينيه، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل لاری مبارک دغه په سترګو کې ولګوري، ودعا له دعا دغه لپاره وغوښته، فبرأ کأن لم یکن به وجع، د سترګې دې سي برابر شو لکه د سر چې بدې سي تکلیف نه راغلی. فاعطاه الرايه، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته جنډه والا کور کوم چې سیټ ته پروت دی، نه دغه امید شتي د جنډې او نه په دې خلکو کې د چا په زړه کې دا چې ته راغلی دی چې یاره کېدی شي علی بن ابي طالب، لأن علي بن أبي طالب هو بيمار ده، خدي سيرتك تقدير تقديري الله جسلي كلي أقدر رشي هذه خصيصة ربنا تقدير بني بلا إيمان مزبوطش تقدير كي جسدي كنا دا بتات الرأس أو تستا بقسمت كني والله كده درو رأسي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم فعطاه الرأي جنده ودوك لوالا نسيتي وتوكو انفوذ على رسلك، په احتیاط سره بلاړ شي ګورې، وس سره بلاړ شي احتیاط سره، یته میدان ته ورکوځي. يهود ډېر مکار قوم دي، داسې نه چې ته
بس طریقه ده باندې حملو کی او ته خبر نه نو خپ آرام خپ اطمینان خپ سکون سره بزی حتی تنزل بساحتهم چې ته دغه منست ورکوشي دغه علاقې ته ورکوشي. داسې بدري او شجاعتونه به تاسو له کوم ځای نه راوړئ چې د دشمن میدان ته ورکوزیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وایي، ناشنا خبره یې کړې ده، په صحیح بخاري کې دا حدیث دی، وایي انا منگا مسلمانان، خو هغه مسلمانان کوم چې د هغه سره ووایي چې کله مسلمانان هغه شاني، وایي انا اذا نزلنا بساحه قوم، موږ چې کله د یو قوم په میدان ورشو کنه د دغه قوم بیا بد هلي وایي. ودين مراد هغه اوچت مسلمانان دي لکه د علي بن ابي طالب په شان خلک چې داسې ایمان دي، هله هله به ته ورشي په میدانونو به ورکوشي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي، لاړ شه چې کله دننه ورننوتي نو اولنی کار به دا وکړي، ثم ادعوهم الى الاسلام، دعوت به ورکړي څه طرف ته؟ اسلام طرف ته. د دین یو مسله واضح شوه چې ګوره اسلام اسې وینې تویول نه غواړي ګوره، او نه اسې خلک وجل غواړي. دیز کو ته دا ونه چې زو څه شروع کا جنگ شروع کا نه، اول کار څه وکا؟ اسلام دعوت ورک. ځکه اهل کتاب سره بدري خبرې کیدی، یا د اسلام قبول کی یا څه ورکی، ټیک سو جزیه ورکی او یا به جنگ کی. خو اسلام یو ځکه دا نه وی چې ورزاو جنگ کوا. دا دی بازو د اسلام غلط تصویر خلکو ته مخې ته کړی دی چې اسلام نوم د توري او د وینې تویولو دی. نه، اسلام اسی وینې تویول نه غواړي، ناسی ده چانه سرونه والغواری او تتاولی که اسلام قبول که اول کار بداو که ثم ادعوهم الى الاسلام و اخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه. او دا خبر با توازیه که چه ده الله کم حق ده با دوی بانده، ده الله حق ده کم سره چه عباد با یوازی ده غیتی دیده پاره ده حدیث التراولو چه مسئله با تا ده سبین که ده توحید مسئله با تا بین که ده منزه ندویلی د زکات نه دی ویلي، د روجو د حجونو د عمرو نه دی ویلي. مسله به داسې شروع کی د توحید، د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي، دې ته غوږ کیږي، فوالله وایي په الله مې دې قسمي، لأن يهدي الله بك رجلا واحدا، که چېرته الله ستا په لاس باندې یو سړي له هدایت ورکړو، ګنې یو انسان، خیر لك من حمر النعم، دا ستا دپاره دغه سرو اوښانو نه هم غوره دي. سرو اوښان دا په عربو کې ډېر قیمتي اوښان دي. دا حدیث چې انسان واوري د انسان د زړه سم خوشحاله شي، خصوصا چې کوم ورور داعي او دعوت ورکوي د حق طرف ته او د دین طرف ته، چې یو سړی یو انسان الله ستا په لاس باندې حق ته راواړو که نه او دین ته یې راواړو، دا یو انسان ستا دپاره د سرو اوښانو نه دا غور دي ستا دپاره. نو چې یو سړي دومره دعوت کړی چې په سوونو په زرګاو کسان د هغه په دعوت سره حق قبلوي، او بیا هغه په قبر کې پروت او هغه دعوت یې چلیږي، چې دا انسان به څومره نیکیانې او څومره اجرونه ګټي. زه تاسو ټولو ته دا وایمه، موږ ټول ګورې تبلیغیان یو، زه هم تبلیغی یم، ته هم تبلیغی، هغه هم تبلیغی دی، دوی هم تبلیغیان دي، ټول تبلیغیان یو. او لازم نه ده چې تبلیغ او دعوت په دې کېږي چې ته په جومات کې کینې په منبر باندې او جورې جورې مسلې د قرآن او حدیث بیانې، ده لازم نه ده. یو سړی وایي زما شوق ته چې تبلیغی شم او تبلیغ وکړم، خو دعوت طریقه نه راځي، کیسټ خور کړه، وره سیډي چاله ورکه، میموري چاله ډکه کا، بیان چاته ولیږه. سبحان الله، یعنی څومره د دعوت اسان شوی دی. یو سړی وایي ما سره خو دغه جوهر علم نشته، زه محروم شوم. نه نه، محروم نه، د دغه جوهر علم والا بیانونه ولیږه خلکو ته، د دغه علماو بیانونه ولیږه خلکو ته. ستا په یو بیان باندې که یو سړي له الله هدایت ورکو، دا د سرو اوښانو نه ستا دپاره غوره ده. شروع یې د کور او د بچو د مور او پلار او د خپلوانو نه وکړه، او بیا دعوت چلوه او چلوه، دومره به ده الله به ستا په دې ژوند کې به خیر واچوي، په دې رزق کې، په دې بچو کې، په دې مال کې. مخکې چې کله به هغه کیسټ کې وي، نو دا بعض ملګري زما سعودیان عرب، هغوی به دا کار کوو چې ته به بیان او درس به، نو په هغه وخت کې ما سره خپل ګاډی نه و، نو هغوی به په ما پسې راتلو، د کور نه به زه ځان سره بومه د درس دپاره، بیان دپاره، نو درس واورې به یو ځای راتلو.
بازو پکې څه طریقه کړې وه، دا ګاډی به د کیسټو نه ډک کړی. نو چې کم چې کومه ګاډی ودرېدو نو بس شیشه به کته کړه، بل ته به اشاره کړه شیشه کته کړه، کیسټ به ورو کوي. دا واور خا د ورځې ته وایي چې د ورځې دې سړي 50 کیسټ نشر کړ. سو 50 د 50 کې یو 50 دوی وانورې د غزارې کړي، د یو د بیان واورېدو یو بس څومره اجر یې وګټو، څومره اجر وګټو. دا نه منلو خبره چې 50 کې ټولې غزارې شو. خاصې ما تاسو ته یو خبره وکړه چې ځا خلک دومره بې دینه شوي دي چې یو 50 لاړې پسې لوی شوې، خو د یو خبره ومنله که نه څومره خیر مخې ته لاړ. نو چا راته دا ووي وایي زما د دغې طاقت هم نشته، زه نیټ نه استعمالوم، زه په نیټ نه پوهېږم، زه په میموري کارډو نه پوهېږم، زه په دې قصو نه پوهېږم. بیا هم لاره بنده نه ده، درس له راځي د ځان سره یو کس راوله، درس له راځي د ځان سره یو کس راوله. خیر دی، دی به اول سستي کوي، یو درس به ور دوه درې څلور، یو ورځ به الله د زړه زړه څه کوي، دا به کوله وکړي. داسې داسې سخت کسان ما سره ملاو شوي دي دعوت په دیدار کې، چې تاسو څه ووایم. یو کس موږ سره ملاو شو او ما سره چې به مخامخ شو نو سلام به په ما دغه شان مخامخ نه اچو، په لاره کې مخې له راغی. او یو ورځې دې کسانو ته ویلي وو، ده ته ووایي چې په ما باندې دې محنت نه کوي، که د ده په دې مسلو باندې جنت ملاویږي نو جنت مې نه دی په کار، جهنم ته ځم. بیا هم هغه محنت او کوشش ما نه و پرېښود، نو سره ما سختي کړې وه. دا ګوره څه قسمه مخلوق دی، دوی په دې دغه موږ پوه نه شو. اکس اوقه دغه د خبره ما کوله اوځي، نو د هغه کس خبره ما تاسو ته کوله چې دا ملګري وپېژندو دوی کلیوال، نو هغه دومره سخ. بیا هم هغه دعوت موږ پرې نه غور ورو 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 هغه سړی. بیا زه پاکستان ته تللی وم، هلته ډېرو ځایونو کې ورسره زما ملاقات وشو. بعض ځایونو کې ورته ما خبره وکړه د چا د کسانو ګیلې راته وکړه چې پلانې نه مني د قرآن او حدیث دعوتو. ما ورته وایم زه خیر تلو گزاره کوه او خیر دی. ما ته وایي شیخ صاحب دا چې قرآن او حدیث نه مني د وینې مې ورته غوټ کېږي وایي. خو دا هغه سړی دی چې دوی وایي که په دې مسلو جنت ملاویږي زه جنت ته نه ځم. خو ته خو به خپل محنت کې که نه کوشش به کوې دې درسونو له راځي د ځان سره نور ملګري راولي څه پته لګي الله تعالی هدایت ورکي. په آخره کې مؤلف رحم الله فيه مسائل په دې کې مسلې دي، د مسلې به ذکر کوو، په دې باندې به درس ختم کو. دا دوه حدیثونه او یو آیت وي، په دې کې مسائل دي چې هغه اکثر ما بیان کړو په دې خبرو کې، خو بیا بیا قشان زرزر ووایو. اولنی ان الدعوه الى الله طريق من اتبع رسول الله. دعوت ته الله طرف ته طریقه ده چا ده؟ دا هغه خلکو ده چې څوک تابعداري کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. دویمه التنبیه علی الاخلاص، په دعوت کې به څه ساتي؟ اخلاص به ساتي، لأن كثيرا من الناس لو دعا الى الحق فهو يدعو الى نفسه. بعض کسان چې کوم دي چې دا وایي موږ حق طرف ته دعوت ورکوو خو لږ دي خپل طرف ته دعوت ورکوي، نو اخلاص پکې نشته. درېمه مسله دا ثابته شوه ان البصيره من الفرائض، د دعوت لپاره علم زده کول دا لازم دي. مخکې مسله لا لکن. الرابع سلورمه مسله من دلائل حسن التوحيد كونه تنزيها لله تعالى عن المسبه. وإذا التوحيد ده خايس، ده التوحيد حسن او ده خايس، دلائل يو دليل داده چې توحيد دي تو چې تبع الله پاکه ده هر هغه سنه چې بای کی تشبیه راځي د مخلوقات سره. ده ثابت شو ده کم جنا وسبحان الله. خا بينزم مثلا ان من قبح الشرك كونه مسبة لله، او اذا الشرك ده قباحتون ده بارا او ده قباحت ده بارا، يو خبر كافي ده چه شرك ده توي چه تا خالق و مخلوق يوشان كده. شبقم مثلا وهي من اهمها، او ده اهم مثلا ده ابعاد المسلم عن المشركين، مسلمان بدا مشركان نزان لرساتي لألا يصير منهم، چه ده دوی كسرت نشي ولو لم يشرك اگر كشرك نهي كده. دا مسله ثابته شو که ته موحد وې خو د مشرکینو په منځ کې مه پاتې کېږه، یېرېږي به په ځان باندې کنه. اومه مسله کون التوحید اول واجب، اولنی واجب په انسان باندې څه دی؟ هغه توحید دی. اتمه مسله انه یبدأ به قبل كل شيء حتى الصلاة،
او دغه توحید نه بخپل دعوت شروع کې د هر سنه به مخکې کې تر دې چې د منځنه مخکې هم د عقیدې مسله بیانې نه هم مسله ان معنا ان يوحد الله معنا شهادتي ان لا اله الا الله پیغمبر چې معاذ بن جبل توي چې دعوت به ورکه الى ان يوحد الله يوحد الله چې الله یو وګني ودا د دې مطلب دا دی چې دوی به گواہی ورکي چې ان لا اله الا الله لسم مسله أن الإنسان قد يكون من أهل الكتاب وهو لا يعرفها أو يعرفها ولا يعمل بها لازم ندى چه وصليبا بأهل الكتاب كي يهودي بي نصراني بي ندت بلا إله إلا الله معلومة لازم ندى وي لذيذ ندى فايدة واغستا چه رسول صلى الله عليه وسلم ليجي معاذ بن جبل چرتا بأهل الكتاب بس أو بيا وتم ويسب ورتوخي ولا إله إلا الله بوتوخي يولا سما مسألة التنبيه على التعليم بالتدريج انسان ته تعلیم ورکی تدریجا به ورکی رو رو په یو ځای به ورته ټولې مسلې نه بیانې دا مسله موږ د کوم ځای نه واغسته معاذ بن جبل دا حدیث اول به ورته څه وښي عقیده بیا بیا زکات او حدیث به راځي دولسمه مسله البداءة بالاهم فالاهم په دعوت کې به د ټولو نه اهمه خبره کې بیا د هغې نه بعد چې کومه اهمه ده بیا به داسې ځي دا نو چې ته غیر ضروري مسله روانې د هغه نه مخکې نه شروع کړي دیارلسمه مسله دا واضحه شوه چې زکات به چا له ورکې څوارلسمه مسله دا واضحه شوه کشف العالم الشبهة عن المتعلم عالم له پکار ده چې هغه شبهه واضحه کړي کوم چې متعلم او طالب علم مخې ته راځي خبره دې ورته واضحه کړي څنګه دا د دې ځای نه واخیسته چې پیغمبر معاذ بن جبل ته ووي د هغوی نه به زکات واخلي اوس مسله داري چې د زکات به ورکې چاله نو خبره یې ورته څه کړه ورته واضح کړه بیا دی ورته هم ووي چې کم مال به ترې اخلي کم نه اخلي نو عالم له پکار چې خبره واضح کړي بلسمه مسله النهي عن کرائم الاموال د خلکو نه به د هغوی هغه عزتمن او ګران مالونه نه اخلي په زکات کې شپاړسمه مسله اتقاء دعوة المظلوم دا مظلوم دا خيرون بزان لري ساتي ولا سوى مسألة الإخبار بأنها لا تحجب چه دا مظلوم خيري أو دا الله بمنزك پردا نشتي أتلا سوى مسألة من أدلة التوحيد ما جرى على سيد المرسلين وسادات الأولياء من المشقة والجوع والوباء وي سوك چه توحيد بياني أو إخلاص بكي نو دي بالصبر كي باغ مصيبتونو باغ سختو باني كمي چه رسيدلي دي پیغمبرانو تم دې کې اشاره وکړه د خیبر دی واقعیت په خیبر کې وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم غزا له تللی دی سخت پرې راغلی وه لوږه پرې راغلی وه خو دا ټول صبر پیغمبر د څه دپاره کوي د توحید د دعوت دپاره کوي نو دا نه چې ته وایې چې زه به موحد شم جو مالداره به شم او نعمتونه به پراخي کیدای شي ته توحید ومنې او توحید طرف د دعوت ورکې نو مشکلات به درته ډېر مخې ته راځي خو ته به څه کوې صبر به کوې نولسمه مسله وي قوله لأعطين الراية عالم من أعلام النبوة پیغمبر چه داوه چه سحر بز جنده ورکوم دیش سلیلا چه الله دا الله دا رسول سر محبت کی و الله دا الله رسول داوه سر محبت کی نو دا دا نبوت معجزه دا چه پیغمبر تسنگ پتاو لگه دا چه الله دا سر محبت کی خود وحی پا ذریعه تا پتاو لگه شلم مسلا تفله في عينيه عالم من أعلامه أيضا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاری توکل د علی بن ابي طالب رضی الله عنه بسترګو کې دا غسترګي روغېده دا د نبوت یو معجزه ده یو اشتبه مسله د علی رضی الله عنه فضیلت ثابت شو یقیني پته ولګېده چې الله په ده باندې مئین دی او پیغمبر په ده مئین دی دوه اشتبه مسله د ټولو صحابه کرامو فضیلت ثابت شو هغه دا چې ټول شپه هغوی ناسو او دا خبره کې باس کوو چې دا جنډه به چاته میلاوېږي دریشتمه مسله ایمان په تقدیر باندې سبحان الله الايمان بالقدر لحصولها لمن لم يسع لها ومنعها عمن سعى اجنده یو هغه چاته ملاو شو چې چا په سر سره کوشش نه وکړي او چا چې کوشش کړي هغه ته ملاو نشو مسله تقدیر ده شریشتمه مسله الادب في قوله على رسلك پیغمبر وی ادب خو علی بن ابی طالب ته چې زی خپارام بزی دعید پر آداب دی خپل پینزیشتو مسئلہ الدعوت الى الاسلام قبل القتال دا جنگ نمخ کی با دعوت ورکی دا اسلام طرف تا داریک با جہاد و جنگ نشورو کی شپگیشتو مسئلہ انہو مشروع لمن دعو قبل ذالک و قوتلو
ها داریک جنگ شروع کولې شي، خو د هغه قوم سره چې د مخکې نه وته څه ورکړی شوی؟ دعوت ورکړی شوی، بیا داریک جنگ کوه. ویشتمه مسله، الدعوه بالحکمه، دعوت به په حکمت کې، لقوله اخبرهم بما يجب عليهم. ودا د دغه ځینه موږ واغسته د فایده چې پیغمبر علی بن ابي طالب ته څه ووي، وي هغه خبرې ورته وښایه کمې چې به هغوی لازمې دي، یعنی حکمت. اتشتمه مسله، المعرفه بحق الله في الاسلام، د الله حق پیژنده په اسلام کې، دا هغه مسله ده. یو کم دیرشمه مسله، ثواب من اهتدى على يديه رجل واحد، او اذا خبر موازيها شوا چې دی وسلی په لاس باندې چاته هدایت ملو شي نو الله بوله سور کوي. اخر نه مسله او دیر شو مسله، الحلف على الفتيا، یو فتور کول، یو مسله بیانول باغ زکی کوي، وسلی قسم خوري نو لسدي جایز دي. لکه پیغمبر چې قسم خوړو، وی علی رضا ته وی قسم می دی په الله باندې کله ستا په لاس باندې یو کس له هدایت ورکو. دې ځکه د پیغمبر نه چا قسم غوښتل؟ ها نه غوښتل، خو بیا به قسم وکړو. دلیل له بده باندې چې دې سي حالاتو کې قسم خوراک څه دي؟ جایز دي. د دې سره چې د درسو مختتام ته ورسېدو، د بابو مختتام ته ورسېدو، اگر که ډیر تفصیل به کې مونږ ونه کو، ډیرې مسلې پاتې شي، خو ان شاء الله هغه به په دې روان درسونو کې به راځي. الله سبحانه وتعالی دې مونږ ټول له توفیق راکړي چې د توحید طرف ته دعوت ورکړو، او الله سبحانه وتعالی دې منگا بتوحيد باني مزبوط ساتي دا مرقى بوري. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.